السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګرانو کتونکو انشاءالله چې روغ او جوړ به د صحت په جامه باندې به پټي. نن د یو ډېر یو موذي مرض چې شوګر بیماری ده او په هر کور کې یو کس دوه کسان درې کسان په هغې باندې مبتلا دي. د هغې د علاج روحاني علاج په باره کې ستاسو په خدمت کې حاضر یم. عرض دا دی چې دا داسې یو بیماري ده چې ډاکټران او ټولې دنیا طبیبانو دا لا علاجه ګرځولی دی چې دا کنټرول کېږي خو مکمل علاج یې نشته. نو ما دې باره کې هم سوچ وکړو چې راځه د خپلو کتونکو ته په دې باندې یو ویډیو وکړه. قرآن کې الله فرمایي چې ما په قرآن کې شفا اچولې ده او بلکل دا زموږ ایمان دی، دا زموږ عقیده ده. نو خبره ډېره اوږده ومنه. د قرآن کریم 15 سپارې 80 نمبر آیات 80 نمبر آیات دی. وقل رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. دا آیات کریمه به سحر وزل او ماښام وزل دا په ځان باندې چوفکۍ دمکۍ به او 50 ورځې به د سحر مونځ نه پس لکه سحر چې وایي دا چې وزل وي نو د کدو جوس به وباسي، د کدو نه به جوس که جوسر باندې وباسي. څه طریقه کار کوي هغه یو ګیلاس جوس یا یو کپ جوس باندې به دا چوف کی هغه باندې ممدم کی او ځان باندې ممدم کی. خو یو عرض دا دی چې اصل کې د علاج خو داسې پته نه لګېږي. نو تاسو ته زما دا درخواست دی چې تاسو چې کله دا علاج کوئ نو د شروع کوئ زما دا کوم روحاني علاج د هغې نه مخکې تاسو ټیسټ وکئ. داسې مریضان د شوګر سره چې بلکل د هغه شوګر د کمېدو نوم نه اخلي نو هغه دې داسې چل وکړي چې د هغې نه مخکې دې ټیسټ وکړي او خپل شوګر دې وګوري. بیا 50 ورځې بعد د کدو په اوبو باندې دا د مۍ سهار بیا د خپل واک هم کوي او هغه چې کوم دی مسلسل 50 ورځې چې کله دا عمل وکړو نو دا کوم د وقل رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. دا آیات کریمه به سحر وزل او ماښام وزل په ځان باندې چوف کړي، د غبکب باندې هم چوف کړي، دا به مسکي او بیا 50 ورځې بعد دوباره 50 ورځې بعد بیا تاسو دوباره ټیسټ وکړئ. انشاءالله العزیز د الله نه پوره امید دی، یقین دی چې لبلبه به بیرته کار شروع کړي، هغه به انسولین تیارول شروع کړي. او ښه یو خبره مې چې وکړه که ونه کړه د دې اوبو سره دمو چې اوبو باندې دمې نو د آیات په خپل ځان په خپل جسم باندې هم دمول پکار دي. او کله دا عمل شروع کوئ نو دا خپل ابتدا کې دا دوی جاری ساتئ او بیا وروستو په قلاره باندې د ډاکټر په مشوره باندې چې کله تاسو هغه ته ټسټونه وښایئ انشاءالله العزیز شوګر به ډېر کم شوی او انشاءالله چې د ډېرو پکې ختم شوی ني نو بیا ډاکټر په مشوره باندې دوی رو کموئ. ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د بلې ویډیو پورې تاسو نه اجازه غواړم. د الله په امان.